بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ لیکچر د 10 کلاس میتھس د پاره دی او نن به مونږ تیورم پروو کوو. تیورم نمبر 11.4b 11.4b او 11.4a دا دوانه تیورمز نور یو شان دي، خو په 11.4a کې تاسو لا یو سرکل درکړی، په هغې کې دوه کارډز درکړي او په دې کې جدا جدا سرکلز درکړي، یو کارډ په یو کې، یو کارډ په بل کې. تیورم سټیټمنټ هلته چې کوم لیکلی دی نو هغه تاسو له یو کامن سټیټمنټ درکړی، که د یو سرکل دپاره یو که د دواړو دپاره وي. نو د موږ خو تیورم د دوه سرکلز دپاره کوو، نو هغه سټیټمنټ حصه ترې ما ولیکله کوم چې د دوه سرکلز دپاره وي. دا سټیټمنټ زموږ څخه داسې جوړیږي چې if the angles subtended by two chords of congruent circles at corresponding centers are equal, then the chords are congruent. په دې کې دا وایي که یو کارډ په یو سرکل کې چې دا سرکل او دا سرکل دا دواړه زموږ سره کانګروینټ سرکل دي، ریډیس د دواړو ایکول دی. په دې کې یو کارډ اے بي درکړی، په دې کې یو کارډ سی ډي درکړی دی، خو اے بي او سی ډي موږ ته پته نشته چې دا ایکول دي که نه دي، دا به موږ پرو کوو. خو په ګیون کې دا موږ له راکړي چې دا اے بي څومره اینګل سنټر ته جوړوي، سنټرل اینګل څومره جوړوي چې هغه اینګل 1 دی، او دا سی ډي چې څومره سنټرل اینګل جوړوي چې هغه اینګل 2 دی. دا یې موږ له راکړي په ګیون کې چې اینګل 1 او اینګل 2 برابر دي، ایکول دي، دا دواړه اینګلز ایکول دي. نو موږ ته پرو کول دا دي چې اے بي کانګروینټ ټو سی ډي، دا به موږ پرو کوو. په دې کې کانسټرکشن زموږ سره نشته دی، د هغې وجه دا ده چې دلته تاسو له په ګیون کې اینګل 1 او اینګل 2 درکړي چې دا کانګروینټ دي. نو د دغه دپاره به په خپله په ګیون کې دا بي د او سره اے د او سره ملاو شوی او اینګل 1 به جوړ کړی، دغه شان سی او ډي دا به د او پرایم سره ملاو شوي نو اینګل 2 به جوړ کړی. نو د دې وجې نه په دې کې کانسټرکشن حصه نشته دی. اوس به تاسو په دې کې کرسپانډنس واخلئ په دوه ټرایینګلز کې، دا ټرایینګل او دا ټرایینګل، دا دواړه به کانګروینټ پرو کوي، ثابت به کوي. نو چې کله دا کانګروینټ پرو شي نو بیا پکې زموږ سره اے بي او سی ډي دا دواړه سایډونه د ټرایینګلز دا کرسپانډنګ سایډز دي، دا به هم ایکولی. and triangle ABO corresponding निशान वके और triangle CDO prime په دې دوانو کې correspondence واخلئ. او اے پکې د او پرایم سی برابر دی، او اے congruent to او پرایم سی، او د دې لپاره ریزن ولیکئ ریډای اف د سیم اف د کانګروینټ سرکلز، ریډای اف کانګروینټ سرکلز چې دوه ریډای کانګروینټ دي. دا خو زموږ په ګیون کې راکړي دي چې 2 circles with center O and O prime, 2 congruent circles with center O and O prime. نو دا په ګیون کې زموږ سره راکړي دي، نو د دې ریډای به هم کانګروینټ دي. نو او نه د اے پورې دام هم ریډیس دی، او پرایم نه د سی پورې دا هم ریډیس دی. بل پکې او بي کانګروینټ ټو او پرایم ډي، او دې ته هم دغه ریزن ولیکئ چې ریډای اف د کانګروینټ سرکلز، چې کله دوه سرکلز نو بیا کانګروینټ سرکلز لیکي، چې کله یو سرکل نو بیا ریډای اف د سیم سرکل موږ لیکو. بل پکې تاسو له اینګل 1 د 2 برابر درکړی، اینګل 1 کانګروینټ ټو اینګل 2، او دې ته به ګیون ولیکئ. دا تاسو له په ګیون کې درکړي دي چې کم اینګلز سنټرل اینګلز جوړیږي هغه زموږ سره کانګروینټ دي. که تاسو ګیونز وګورئ نو دا اینګل 1 کانګروینټ ټو اینګل 2،
دا زموږ څه په ګیون کې راکړي دي. درې ایلیمنټس د یو ټراینګل د بل سره برابر ثابت شو نو therefore triangle ABO is congruent to triangle CDO prime. دا دوه triangles congruent شو. ولې congruent شو؟ side angle side دې ته به ولیکئ side angle side congruent to side angle side یعنی دوه سایډونه او د هغې په منځ کې انکلوډډ انګل دا او ای یو سایډ د او بی بل سایډ او د دې په منځ کې چې کوم انګل دی نو دې وجې نه زه سایډ انګل سایډ داسې به ورته لیکو چې کله ترې دا انګل بهر فار ایگزامپل دا انګل او دا انګل برابر وو نو بیا به سایډ سایډ انګل یا انګل سایډ سایډ بیا به داسې لیکو. خو اوس دا کوم دوه سایډونه چې کانګروینټ دي د او ای د او پرایم سی سره او بی د او پرایم ډي سره نو د دې دواړو سایډونو په منځ کې چې کوم انګل دی هغه کانګروینټ دی نو د دې وجې نه موږ لیکو سایډ انګل سایډ. چې دا دواړه ټراینګل زموږ سره کانګروینټ ثابت شو نو د دې کرسپانډنګ نور سایډونه انګلز هغه به هم کانګروینټ دي. نو یو پکې سایډ چې هغه ای بی او سی ډي دا کرسپانډنګ سایډز دي نو زمونږ مقصد صرف د دې پرو کول دي برابر نو ای بی کانګروینټ ټو سی ډي به ولیکو. ای بی کانګروینټ ټو سی ډي او دې ته به ولیکئ کرسپانډنګ sides of congruent triangles. نو موږ ته دا خبره پرو شوه د دې نه چې ای بی کارډ او سی ډي کارډ دا هم په لینث کې په معیار کې برابر دي. نن دپاره دا پوره ده. ویډیوز لازما لایک کوئ او چینل تاسو که نه سبسکرایب کړی نو چینل سبسکرایب کړئ چې هره ویډیو تاسو ته په ټیم میلاویږي. د تیورمز نه اکثر سټوډنټس فریاد کوي چې تیورمز ګران دي پوهېدل پې ګران دي نو د دې لپاره تاسو د یو څو خبرو خیال وساتئ. مخکې یو لیکچر کې ما تاسو ته ویلي چې یو کم سټیټمنټ چې تاسو ګورئ نو هغه دلته په ډایګرام کې صحیح کوئ چې دا موږ ته کم سایډ یادوي کم انګل یادوي. یو د ډایګرام زیات خیال وساتئ. دویمه خبره ده چې یو دم تاسو د دې د حل کولو په خپله پرو کولو کوشش مه کوئ. بار بار دا تیورم تاسو وګورئ. د دې دا خاص ټکي دي بار بار استعمالیږي دا کم ریزنس کې چې موږ لیکو تقریبا په ټولو تیورمز کې دغه استعمالیږي نو چې دغه جملې تاسو ته یادې شي د ریزنز دا نو بیا به تاسو په خپله باندې تیورم هغه به پرو کولی شئ. خو اول بس تاسو دا کاري چې بار بار تاسو تیورمې وګورئ نو تاسو ته به دا خاص جملې خاص سنټنسز خاص علامات دا به تاسو ته ښه یاد شي نو بیا به تاسو تیورم پرو کولی شئ. Thanks a lot.